تاسو چې دا کوم مهم شوري کړای دا کنه پښتون کمیونټي ملتان نه السلام علیکم کتونکو زین تاسو میزبان ناصر خان تاسو ګورو سی آی ڈی نیوز کتونکو نن موږ د عرفان الله اجرې ته راغلی یو چې بل ورځ ملتان نه راغلی دی د ملتان کمیونټی کلچر په حوالے سره به دننه موږ چوټی کی خبرې کوو ځکه چې دا د یونین جنرل سیکٹری دا او ماشاءالله دا د پښتنو سره ډیره زیاته مینه ده او دا دغه پښتون کلچر حوالے سره موږ ته دای چوي د سره به موږ خبرې کوو السلام علیکم وعلیکم السلام عرفان الله بھائی چرانگے تاسو چې دا کوم مهم شوري کړای دا کنه پښتون کمیونټی ملتان نه او دا تاسو چرانگے مطلب دا چې پاغه باندې شوري کړای دا اول خو تاسو د سی آی ڈی نیوز ډیره شکریا ادا کوم چې تاسو موږ ته ټیم روباس او تاسو یو ډیره شکریا ادا کوم علاقې مسائل تاسو خلکو ته مخته پیش کو او هغه ان شاء الله زګور چې حل کیږي اصل چې د ملتان جمهوریت ز خپل سټوډنټ په آی ایس پی یونیورسيټي کې فارمیسي سټوډنټ التا مجھے گورو ڈیر پشتان را جی کالجان وائی سبقان وائی چوک کاروبار کئی چوک چیر پشتان تا تو پتہ اکثر کاروبارانی نو مجھے دا یو ڈیر کسان بہو التا بنا سو بے مجھے دا یو سوچ ہو کچھ یار چھے کہ مجھے ٹیر پورا غنڈ سو اتفاق اتحاد وکو او چھ مجھے یو اخپل پشتنو قوم دا پار یو خدمت وکو نو مجھے اخپل ٹولس لو یو سوچ مو کو او یو پختون کمیونٹی ملتان پاکستان په نام باندې یو کمیونٹی جوړ کړه چې هغه به موږ سالانه چې تقریبات کوو چې سیمینارونه کوو د عوامو ته شعور ورکوو پښتانه تعلیم طرف ته راغونډو هلته شاته چې مسئلے کاروبار چې هغه موږ حل ته پیش کوو او هلته چې چور نور کوم مطلب چې سټوډنټ ته چې پیسم پرابلمې کاروباری ته نو هغه دپاره موږ دا کمیونٹی جوړ کړی دی او دلته تاسو کوم کوم پښتانه دلته پچې انوایټ کوو کوم کوم مطلب دغه ډېر پښتانه دي هر قسم هغه ورکوم او ستړي کنه لکه تاسو د پښتون کمیونٹی دی ال پښتنو لپاره جوړ کړی دی که صرف د مروت لپاره تاسو نه نه دې چې هو لکه کوم نام نه چې ظاهره ده چې دا پښتون کمیونٹی په نام باندې ده نو دې چې بس یو ته په خلو پښتو وای نو زموږ ورور دی چې چیرته پښتون دی زموږ ورور دی نو مجھے دکا بلوچستان پختانہ دی کدا فاٹھا والا دی ایکس کی پکے ایکس دا فاٹھا سے وہ اس کو کی پکے کرا دی کدا پختونخوا دی کچیر تے بو دنیا کی سر تے پختون دے منگل ور دے او دا پشتانو دا تاسو کوم سہولت ور کو دی التم ملتان تے تاسو دا سر دا سے خدمت تاسو من دے پیش دی کنا پشتانو تے خوب بس چھ کس م خدمت چھ مج نہ کیری نو مجھے دے پر یو منظم سٹرکچر جوڑ دا ایک کمیونٹی اصغر خان چیئرمین دے مسلدین خان دے وائس چیئرمین زپ جنرل سیکٹری پلا او مجھے مشر دے سر پرستیال ضیاء خان کا کر دیا ملک اختر حمزہ زید او حاجی جہانگیر خان مساخیل دے او لکہ ڈیر مشتل تم مشران ہم یو جائے کڑی دی آگا مجھے سر پرستی کئی تو پدی سے مجھے اس نیم سٹرکچر مجھے جوڑ کڑے دے سے کمیونٹی وال لیکن بعد اختر نہ پس کی اس کو رمضان دا نو آگا با یہ بعد ترجمان کر دیو مونگ تیو لیگل ایڈوائزر بھائی دا مونگا او ہر مطلب تان کچیری پر مجھے خپل کسانی په کاروبار کوم کاروبار سره کوم چا تعلق یغه کاروبار مسلې بالې ممر یو خپل هغه کاروباری کاس ورته پروواید کو او هغه مسله بال کیږي ان شاء الله او دلته کتا سو تل کی مروت نه داسې چوک درتل کنه لا دا سې تاسو سره چې دی الټر یا یوش تنظیم لا داسې نور کانې پینې تنظیم تاسو سره اویلیبل بالکل موږ به ان شاء الله ډیر زر په اختر نه پس د دفتر افتتاح کو په ګلګشت کالونی ملتان چې جی هغه ته به ان شاء الله دفتر بموي بس ہر چوک تا آزادانہ دعوت بھائی سو کل تا راضی خپل مسئلہ راوڑی منہ سر سو یو غرا اوڑی تا مشورہ راوڑی سو سو قسم راضی خپل خیالات راوڑی چې تاسو داسې وک منہ تا ار پختون ډیر قدر مند چې دای چې قسم مون سر ہیلپ کئ مطلب دا ہیل چې دای مشترک جی یو مشورہ را کئ یو ڈائریکشن را کئ یا یو بل قسم داسې مشتغه را کئ چې هغه د پښتون قوم د فائدې د پاره موږ هر شاته ویلکم وایو کچ او ملتان چې د پښتنو ټوله ته دا خاص کوم چې راغون شو او د پښتنو مسلو باندې خبرې وکړو چې تاسو کې سم غي هغه په خپل په مینا محبت سره حل کو او دا لاست کوېشن دی زموږ د کنا دغه چې ویډیو به زیاته نه ورته دلته لګي مروت عوامو ته ینګ جنریشن ته د مشرانو ته تاسو کوم میسج ورکو دی خپل کمیونټي باندې سره ګوره لکه مروت خو زموږ خپل ضلع دی او خپل ضلع د خپل خاور دی وایي کنه زما خاور دی ما مور دی نو لکی مروت چې زه ګورو په داس اکثر موږ بار یو لکی مروت ته موږ داسې کله کله راځو لکه لږ بدنامنی ډیره ده په چې اوس ان شاء الله کار شروع ده په پولیس ډیر ښه کار شروع کړای ده نور میډیا ملګری
لکه اگر ډیره مسئله وس هایلایټ کای او حل کیږي نو دا میډیا ملګری دې زو ریکوست کوم چې دوی ډیر پوزټیو رول ادا کړي او دا مطلب دا سوشل میډیا سے پوزیٹیو استعمال وسی لکی مروت سے دا بڑیر حالات چینج گیا بل یو رشید احمد صاحب دا نورا فاؤنڈیشن چې چور دی کنا اگر ډیر شکار کئی اگر ډیر شکر گزار چې د خپل کام او د خپل علاقے پارا لگیا دی او دا تا سو چھے کونٹیک کمیونٹی تا سو اخپل پرسنل نمبر استا دی دے سیکٹری وائس چیرمین دا بالکل اگر یو مجھے با یو کارڈونا جوڑ کری دی او بڑیر زر تا سی تا مجھے پسکرین بیا شو گو انشاءاللہ او د خپل دفتر پتا ہر چھے با مجھے پا سوشل میڈیا باندے کیجی چوک سکی سم رابطہ کول غوش دیر پاسانی سر انشاءاللہ رابطہ کیجی